بارکوڑ کی بلدانا بارکوڑ کی بوٹے لگو آج سوچ جی بکور کی بوٹے لگو یہ چت لاس چت گئی یو یو بوٹے بکور کی لگو ګلدانا راوړی دا کلی کلی سری سری کلی مزدار خوره تا چولی دی ټول ګلدانی راوړی کنا دغه شانتی الحمدلله تاسو کلی کلی ګلدانی دی د خپل مور پلارو د خپل استادانو زمنګا او تاسو به الله پاک لوی استاس له خدای پاک ډیر خیر کارونه لري او چې خپل کور ته لاړ شي کنه بچوړو خپل کور کی با کله کله یو یو بوټې نال کوي خپل ګلدانی په وی سي خپل کور کې به کمرې مخ ته کیږي ٹھیک تا او ان شاء الله تعالی تاسو به سي یې کنا چې اورل به سي راشي تاسو به قوم ته خبرې کوي د چا نه به ډاکټر جوړ شي د چا نه به ډاکټر جوړ شي او چا خدمت به کوي د دې عوام او د دې قوم خدمت به کوي ها ان شاء الله الله به کامیاب وي ورځ ها دا وطن ستاسو دی دا ځمکه ستاسو ده او دا هر څه ستاسو د مستقبل دی ان شاء الله تعالی تاسو زموږ بچی یې موږ به ستاسو څنګه چې مالیان د خپل چمن د ګورونو خیال ساتي دغه شان به زموږ د استادان صاحبان دا مور پلار دا ټول به موږ دغه شان دي تاسو به موږ لویو خدای به یو لوی موږ به د باندې لاس کېښودی د دې ملک را روان د مستقبل سرمایه او ان شاء الله دا وطن به د باندې ښایسته ښکاري او څه مسلې خو دلته نشته د اوبو تکلیف خو تمہاری سکول کې نشته د اوبو اوبره ته ملاویږي اوبه صحیح کوي تم کوله د خاریږي نو خوشحاله ای څوک چې خوشحاله ای لاس چت کوي ټول خوشحاله ای اوبه ټول خپل اسکي اوبه اوبه پاکې اوبه ته ملاویږي د شکریا تاسو دې نه تاسو خوشحاله شوي تاسو څوک چې خوشحاله شوي لاس چت کوي ټول خوشاله شي ان شاء الله زه به دلته راځم السلام علیکم.